1, 2, 3, 4. السلام علیکم ګرانو محترم لیدونکو کتونکو مینوالو زه د عمر دوز یم لاجان بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم او د افغانستان یو سندره د غغومه د حضرت باز کاکا د خولی حضرت باز کاکا په دوجری په مجلس کې دا سندره وی چرګ مې لار کړی سی نو خره پتون پرې دا او دلته قدم کې دی جنې دلته قدم کې دا ما سره په دې کې په تپل برګیتیا کې اجمل خان د مردان او د دې وخت کې په مردان رستورانت کې ناستې ما د قیوم خان په رستورانت کې او دته په پرمای دا سندره زتا اوسه غو مجبور زمون دا چنل سبسکرایب کې وسره جو سره ټړې بٹن هم وخه او مجبور زمون دا ټلیفون نمبر هم یا 0300 0300 597 597 3948 3948